الشرف. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بزدل او شکست خورده دشمن نن د قرآن او د حدیث طالبان په داسې حال کې په وینو ولړل چې په مسجد کې د تفسیر د درس نه وروسته د احادیثو درس روان و. د خوارجو دا نه اولنۍ خونخواره حمله ده او نه به اخیرنۍ خونخواره حمله وي، بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې پیشګویۍ مطابق چې یقتلون اهل الاسلام و یدعون اهل الاوثان، خوارج به تر قیامت پورې د مسلمانانو په خلاف جنگیږي. د دوی جنگ به د مدارسو په خلاف، د مساجدو په خلاف بی، او د دین د طالبانو په خلاف بی. و یدعون اهل الاوثان، او د بت پرستو په خلاف به دوی جنگیږي نه، بلکې هغوی به پریدي. د اسلام په تاریخ کې خوارج د کافرو په مقابله کې نه دي جنگیدلي. خوارجو اول د سیدنا حضرت عثمان رضی الله عنه په وینو لاسونه ولړل، بیا د حضرت علی او د نورو صحابو وینې توی کړې. خوارج د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې حدیث یقیني مصداق دي چې یقتلون اهل الاسلام و یدعون اهل الاوثان. ننی د الله په کور کې او د احادیثو د درس په دوران کې چې قال الله قال الرسول شروع، نو په بې ګناه او بې دفاع طالبانو یې حمله وکړه او ډیر مسافر فراغت او د دین د خدمت په تمعه هغه شهیدان کړه. هغوی ته خو به الله پاک جنت په نصیب کړی، یقینا شهید یقینی جنتی وي، او دومره مظلوم او بې دفاع شهید یقینی جنتی. خو بزدل او شکست خورده دشمن دی په دې پوه شي چې کتاسو د عبدالرحمن ابن ملجم